إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن وقال تعالى في مقام آخر ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى قيل ومن أبى يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال عليه الصلاة والسلام من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى وقال عليه الصلاة والسلام في مقام آخر يا أيها الناس إني قد جاءكم ما إن اعتصمتم به فلن تضلوا أبدا كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم اللهم اجعلنا من المتبعين ولا تجعلنا من العاصين انتهائي واجب الاحترام دیر دا قدر لوڑ مسلمانانو دیر دا زیاد علم و عملنا منور علماء کرام او ډیر د وجیها مخونو اور د قران او د حدیث د کوونکو طلبای کرام اور د الله او د الله د رسول په مشن باندې ماینو نوجوانانو سپینګیرو بډاګانو شاید د لوډ سپیکر په ذریعہ आवाज اوریدونکو کورونو کې تور سرو خیندو میندو یو شاعر وہی چلے آتے ہیں روزے پر ہزاروں درد دل کہنے چلے آتے ہیں روزے پر ہزاروں درد دل کہنے اجازت ہو تمہیں بھی داستان غم بیان کر دو دا ہر سڑی پر ذہن کی یو پارٹی سوروی دا آغے ترجمانی کی دن یہ گنی
د چا په ذهن یو پیر یو امام یو مجتهد یو مشر سور دے د هغه عبادت کئی داغ صفت کئی آغت لار سمئی دا ورت دین خکاری سوک د قبر کانی پزان باندے وہی قبر تشم بلوی دا آغز غلاف بدلوی دا قبر ڈپخ کلوی پیر تا سجدہ کوی دا غیر اللہ پنم نظر و نیاز کوی دا ورت دین خکاری زنی خلق زان کڑوی دا اللہ دا اللہ دا پیغمبر دا وینا دا پاسا دا چا خبری تا لار صفاکی جارو ارت وخی دا مفتابیهی قول پا تلاش کی خپل صلاحیت خپل منطق خپل فلسفہ خپل علمی زور استعمالوی بس دا ورت دین خکاری زنی خلق د علی او د فاطمه او د حسن او د حسین نوم اخلی او د یا علی مدد چغوی دا ورت دین خکاری جون د راغیم تیریږي زنی وی ز صرف د قران حاکمیت منم د بخاری او د مسلم پر سر گزارونه کوي دا ورت یو دین خکاری جون د راغیم تیریږي اے خلقو ما پزړه باندې دے یو درد روڑل دے یو غم میں روڑل دے یو پیغام میں روڑل دے دا چا پارٹی میں ٹارگیٹ نہ دا دا چا دا جنڈی بی عزتی میں مقصود نہ دا دا چا دا پیرو دا امام بد وائل میں زلپ کنارا و دا زلپ حاشیہ کے ہم نشتا دا چا ذات میں ہم ٹارگیٹ نہ دے دا چا صفات میں ہم ٹارگیٹ نہ دی دا چا نصب میں ہم ٹارگیٹ نہ دے کہ درد او غم میں دین دا اطیع اللہ اور دا اطیع الرسول دے صلی اللہ علیہ وسلم اے خلقو یو سو تپوسن در نکوم دا آغی جواب پا اخلاص سر را کے نزب پا اخلاص سر دا قرآن و دا حدیث دا منحج تاسو تا واضح کم منگا ام ستڑی شویو ورز و شپا لگیا لگیا دا ملگرو محبتون دی اللہ دی طول و ملگرو تا دیر خیرون ور کی تاسو پا اللہ یقین ہو کے زدن یوصول لن تا پوسونا کوم خوچ دا زلو دا جب تار مو یو نین و ما تا با جواب نرا کوے زکا اسے نزا خطایم تاسو مرا سر خطا شے علماء تب قد ما تا اشارہ را کی چیزا خطا کی گم عوام دے سوچ کی علا دے جواب را کی کما سرا ہا ملاو کے نو دوار خطا کیو کزا خطا شم خلوی لوی علماء دی ما تبوی چی دلیل دا دے خو کتاسو مونگ طول خطا شو بس خبر بورا نشی اول دا تپوس کوم او زان پویا کوم اسے ہا سرا ہا ملاو ہے مونگ تاسو طول رب تا سفر روان دے کند دے روان سوچ کر بول منگ تاسو واقعی دا رب سرا ملاوی دن کیو کنیو صرف زمان رائے دا کستا سن دا خبر دا سوچ سمجھ سروائے منگ تاسو خالص چا سرا ملاوی دن کیو منگ دا یوسو رز دا پارا دی دنیا کی ملمانیو کنیو زمون ستاسو دا ډیر خیسته زوانه او دا ډیر لوی حسن دا ډیر مال او دا ډیر طاقت یو رز د مرگ سره ختمیدونکو دی کنه د ختمیدونکو زمون ستاسو چې کله مرگ راشي دا تمام صلاحیتونه د مرگ سره دنیا کې پاتې کیدونکو دی کنه دی دی قبر کې چې مونږ کی دی زمون رب سرا تعلق او رب سرا واسطہ او دا رب دا طرفنا زمون یو امتحان یقینی سچ دے او کنے دے دا خبر ٹول منے دا سوچ کولو گنجائش ورکشتا دا یقینی او بدیہی خبری دی اور بدیہیات دا تصورات و متعلقات نہیں پاغی دا ادوار ترشوی وی مرتبے دا یقین دا رسید لی اے خلقو مونگ روان رب تیو یو پیر دا ہونے یو روان کنا یو مورید تا ہونے یو روان کنا دا یو پاٹے تا ہونے یو روان کنا دا یو امام او دا یو مجتہد سر خزمون پیشی نشتا کنا
پیشی مو چا سره ده حساب کتاب برا سرسوک کی اے خلقو اغا لار خپل اول غواړي چې اغا رب ته واکی تله دا اغا دستور او اغا منشور خپل اول غواړي چې واقعي دا اغا لوی رب دستور او منشور ده اسنه روان پېښور ته یو او د اسلام آباد گاڑی کې ناس یو په بل وولو اول چې زمونږ تل رب ته دی د رب لار پیجندل پکار دی که ندی پیجندل پکار د دغه لارې د پاره خپل اصول دی کمزه به سټاپ کې کمزه به نکه کمزه به خوراک کې کمزه به نکه د دې لارې د اصول د پاره الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم را لګلې ده که ندی را لګلې اے خلقو چې محمد مصطفی الله رولې گو دا لار چې کما رب ته تلی دا د دې لارې پوره نوټیفیکیشن او د دې لار پوره لوکیشن او پتا محمد رسول الله خودلی دا کنه د خودلی اے خلقو صفای د رب صفات مونږ ته بیان کړی دي که مبهم او مجمل پریخی دي اے خلقو ټول وای اگر رب ته د تلو لارې پوره بیان کړی دا که نیمګړې بیان کړی دا پورا وګورو چې هغه دا بلار سنگ بیان کړی دا نو کچری دا لار الله او دا الله رسول بیان کړی وی په دې صحابت تلی دي هغه په دې لار کې خبرې کړي نمونږ به پیزو مجتهدین به پی روان وی اولیا به پی روان وی جندو والا به پی روان وی تنظیمون والا به پی روان وی لار کې به د نورو تفصیلی خبرو گنجایشو ولی د دې لارې بیان چا کړی دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دې مختصر تمهید باندې اوس یو څو خبرې کوم دا خو ټول ومنه لیکنه کدی خبرو کې زما څه غلطي وي اول دا خبرې اصلاح کول غواړي رستو خبرې به علم مفید وي د ټولو په اتفاق دی د ټولو په اتفاق دی بهرحال اے خلقو چې کله رب ته روان یو د ټولو نه اول رب یو عقیده غواړي رب یو نسبت غواړي رب یو تعلق غواړي رب د خپل ځان سره او د ستا په منځ کې یو نسبت غواړي هغه نسبت دی لا اله الا الله امام قرطبی یو لوی مفسر تیر شوی دی دا مولان طالبان پیژني هغه وایي ان اول ما يجب اظهاره ولا يجوز كتمانه امر التوحيد د ټولنا اول هغه مسله ما يجب اظهاره چې د تاریخ کار کول لازم دي ولا يجوز كتمانه او د هغه پټول ناروا دي امر التوحيد هغه د الله د یووالي مسله ده اے مسلمانا ستا بزړه کی داوی چې څنګه د چې ډوډه را کولو والا یو الله دی څنګه د سمکه او د اسمان پیدا کون کې یو الله دی څنګه د باران را ورولو والا یو الله دی څنګه د سمکه او د اسمان نظام چلون کې یو الله دی اے مسلمانا دا عقیده به هم وی چې حاجت روا او مشکل کشا هم صرف اور صرف سوک دے لګرو آیا سوک دے سوک دے الله دے مسلمانا دا ستا اولنې سودا دا رب ته چې روان یې رب سره لومبه د دې خبرو پیشکش دے چې اے ربا تا سره می دنیا کې لوز کړو چې تا سره شریک نشتا حاجت روا ته مشکل کشا ته اولاد ور کون کې ته بغیر اسباب او امداد کون کې ته عالم الغیب ته مختار کل ته تدبیر چلون کې د زمکه او د اسمان نظام چلون کې الله صرف او صرف ته پدی تمام کائنات کے اے ربا بی دستانا اس یو پیر حاجت روان نشکے دے اس یو نبی حاجت روان نشکے دے
اس یو جن او پرشتہ حاجت روا نشکے دے، اس یو جواندے، اس یو مڑے، اس یو قبر، اس یو درگاہ، نہ اکابر نہ مقابر، اس سوک حاجت روا نشکے دے، اس سوک مشکل کشا نشکے دے، اس سوک عالم الغیب نشکے دے، ددی ٹولو صفاتو چہ صرف او صرف مستحق ذات دے۔ اے خلق ٹولو آئے آغا سوک دے، ٹولو آئے سوک دے، زور سر ہوا ہے سوک دے، دمر شوق سر ہوا ہے چہ دے شیطان دے دے زینا جنازہ اوزی، چہ زمونگا او دستاسو پزلونو باندے عالم الغیب ذات، اور زمونگ ستاسو اے ٹو زیڈ الف نا تریا تمام مشکلات و حل کو ان کے ذات سوک دے۔ دی تو ہوئی تعلق در رب سرا، بس تو اس موٹر وے تشوی کچری دا عقیدہ دی نہیں گنا، بس بیا خبر اور نہ دا دا بیا تلا پکچر اوڑ رہا نے مت خلق ہوئی چھ مخ کے جن کی وہ سفر کو میں مخ کے پکچر اوڑوں میں اس موٹر میں تشو دم یو فرق دے گنا کلا کلا ہما قولا تن سڑے لنڈ جواب مور کی ضرور خونا دے جار ٹیم دے سڑے اگدی اگدی خبری ہوگی۔ اے خلقو ترسو چی دے رب سر دا تعلق جوڑ نہ دے، اے خلقو ترسو دے دا رب توحید مانا لے نہ دے، حس یو عمل تالا فیدہ در کولی او کدا توحید دے مات کو دا اعمال دا سے بربادی گی لکد او دس ماتی دو سر چھے تمام اعمال بربادی گی۔ سڑی چھے او دس نہیں منزو کی نو منزو کی گی، سادگان چرتا کی پلار روانو امام نیت تڑ لیو، بس اگی پوئیشو چھے کہ او دس چر دام کون ان منز را نزی، نو بس دار ایک امام سر پا منز کے داخل شو چھے سلام جر باسی دو پوچھے توازی وی وی شکر دے چھے دار ایک امنیتو تڑو گنی منز را نشو گو خلق ہوتے چھے او دس وی او دس بوس بدا من نپسو کو گنا دا سے او دس پیدا کی نکی۔ نو بہر حال عرض میں دارے اول رب سر دغا تعلق دے، دا دغا تعلق نباد دویم مسئلہ رازی دا دغا رب دا احکاماتو دا پارا سر طریقی سر با دغا رب ترسی، دغا رب سوک را لے گلے دے چتا آغا تا حاکم ہوئے تا دا آغا اطاعتو کی او داغ پہ اطاعت تا رب تلار چھے۔ اے خلقا رب بڑیر خلق نوی را لے گلے، یا بے فقہا و مجتہدین را لے گلی وی، یا بے محمد مصطفیٰ را لے گلی وی۔ اے خلقو دخپل ایمان پہ زور ہوا ہے سو کے را لے گلے دے، یار بیا زور سر ہوا ہے سو کے را لے گلے دے۔ دادا سوچ خبری دی تا جذباتو نے دی، اے دا ہر مکتب فکر سر تعلق لرن کیا، اے دا حنفیت عالم آزما دا زلو یخوالے، اے دا ہر تنظیم و ہر ڈلے و ہر جنڈی پوجا کون کیا، تمہیں مخاطب نہیں تمہیں ٹارگیٹ نہیں، خدا ضرور وائے ما چو رب خو اعلان کرے دے، یا ایوہ الذین آمنو اطیع اللہ و اطیع الرسول، اے خلقو دا اللہ منے، اے خلقو دا محمد مصطفیٰ منے، درم ٹکے ندے ویلے بلکہ درم مقکے خدا سے ویلی دی، ولا تبتلو اعمالکم، دا محمد مصطفیٰ دا اطاعت پا پری خدو او دا بلچا پا حاکم جوڑے دو خپل اعمال مبربادوا۔ علماء پی پوئی شو گنشو بپوئی، وَلَا تُبْتِلُوا أَعْمَالَكُمْ، کَدَ اللَّهُ دَ اللَّهُ دَ رَسُولِ محمد مصطفیٰ صل اللہ علیہ وسلم لار پریگ دی، داغت طریقہ پری دی، داغت لاو قانون پریگ دی، اے خلقو پا دی اعمال سکی گی زائع کی گی بربادی گی۔ ہر زمدا کو چکل اللہ دَ اللَّهُ رَسُول دا زمونگ دا جند کلا جوڑا شی، زمان دین با پدے باندے مضبوط شی، دا ہر فتنے مقابلے دا پارا با من سر مضبوط ہتھیار وی، اور کلچ دا اللہ و دا اللہ دا رسول نا علاوہ او دا صحابہ کرام و دا نقش و قدم نا علاوہ شخصیات پس روان شو، جماعت پس روان شو، جنڈے و پیر و مشر پس روان شو،
اس پتہ نہ لگی چی لار بداغی ٹکوی کلار بداغی خطاوی. زکا ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی لیو من کان منکم مستنن فلیستن بمن قدمات. سوک چی تاسو کی دے چاپا نقش قدم تلل کئی نو اے خلقو دے ابن مسعود فرمان وورے فلیستن بمن قدمات پکار دے چی تلل اکڑی شی یا لار شی دے پتری قد اغ چابان دے قدمات چی اغ شخصیت وفات شوے دے او اگر ندے مگر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی جواندی ویفا ان الحی دے چا فرمان دے دے ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کنز العمال بسنن النبی والاقوال جل 13 صفحہ 208 التوی فا ان الحی اے خلقو دے محمد مصطفیٰ قانون روالے اے خلقو دا محمد مصطفیٰ لارخ پلکے ولی جی فعن الحی لا تؤمن علیہ الفتن زکا بید محمد مصطفیٰ نبلچا پس مزا کنور جوندو خلقو پس روان شے نفعن الحی شاند جوندو دا دے چھے لا تؤمن علیہ الفتن اس گارنٹی نشتا چھے فتنے با پدہ باندے رازینا دے با خطا کی گینا علف نتریا من و عن اے ٹو زٹ چھے منلی شی آیا دا اللہ خبر منلی شی اور یا دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبر منلی شی امام ستنی دی خپل دا سے خبری اغستے رہے سکڑے دے نبی اغستے رہے پا دی معنی چی داغا عبادت شروع کرے دے نبی علیہ السلام ور تخیری کری دی گنی دی کری لعن اللہ الیہود والنصارا اتخذو قبور انبیائہم مساجدہ تو عرض میں دا کہو چی پیغمبر علیہ السلام دا اطاعت اصل قابل دے امام مالک رحمت اللہ علیہ یو خبر لگی او دا خبر دیرو کتابونو کشتا خوزب یو دا سی کتاب نا پیش کم چه زما دا دیورونو بڑی را خوخشی احناف علماء کرامو علامہ ابن عابدین شامی درم جلد براوالے دا طہارت آخر او دا صلاة اول باو گورے کم چه تخریج شوی دا رشیدی والا 248 صفحہ براوالے ال تا دا امام مالک وصیتو گورا امام مالک رحمت اللہ علیہ ببانگ دوہر اعلان کرے دے اے دا محمد مصطفیٰ دا اطاعت مقابلہ کی خپل رائے پیش کون کیا خپل نظر و خپل کتاب پیش کون کیا اگا امام مالک چھ مدینہ منور کی درس حدیث ورکو دا اللہ دا حبیب روزی مبارکی تے گتونی صلاح وی فرمائل کل احد یوخز من قولیه ویترکو کل احد ارسڑے ارسڑے من دکھیان پشتا گنا سور دا مجیبی کلیے کل احد اس بات دا محمول دا موضوع دا کل افراد لپارا کل احد یوخز من قولیه ویترکو ارسڑے چرے دا غب بازی خبر اخلی بازی بے پریگ دی اے ٹو زیڈ دچا خبرم نشاغستی کہ علف نتریا منلی شی اللہ صاحب حاز القبر کہ علف نتریا طولی خبری منلی شی نو اغد دی قبر والا خبر منلی شی چی اغن ندے مگر محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم ایمہ مجتہدین بمنو کنا رازی چی بشری کے بمنو یار جی تین خسلور مذہب دے یار تا کم پر لڑے امام مالک سے باندے راتا ہوشی زخو حنفی ہم کنا یار تا زما دی عاداتو تا نگوری پنسی میں لگی خکتی خو حنفی ہم کنا تا زما جماعت کی نگوری پر افلیدین و پامین میں پابندی لگولی دا حنفی ہم دا حنفیت خبری کوا چلو دا درم جل نراش آول جل دا شامی تا شامی نبا بار نوزو خدی گڑر چل دے علماء دے کلام کے فیدی گنا علماء دی کلام کے بخیخی خبر رو بس انشاءاللہ ہدایہ بم گورے خوبہ ہدایہ بگورے التنبیہ علی مشکلات الہدایہ ابن عبدالعز حنفی سلفی ہم حنفی دے ہم سلفی دے خدا مانیت الجمع نہیں دی گلو
د دوړ جمع کی دی چې یو صالح نبی مو یو سلفی مو ابن ابي العز ګورا عبد الحي لکنوی رحمت الله له ګورا شاه ولی الله محدث دهلوی ګورا ٹھیک ده کنه جی بہرحال شامی مقدمه کی وی د شامی مقدمه د مکتبۃ الاحرار روزان لم چاپ کړی دا غالبا 188 صفحه دا د سنری غوند مقدمه د طلبای ځان تواخله ولیکه مقدمه د ابن عابدین الشامی اغی کے دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مسلک پا بانگے دو حل ذکر کرے دے اے زمان حنفیت رو را کہ دیوبندیت سر دی تعلق وی کہ بریلیت و سیفیت سر دی تعلق وی کہ دا احمد رضا خان بریلوی دی تحقیق نمتاثر ہے ہر یو چی راش و اصول دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ وورا داد شامی خبرہ پا فتاوہ علمگیری کم اول دا قاضی خان کیم لکلی دا بحر الرائق کیم لکلی دا دا کنز الدقائق شرح تسخیل الحقائق اردو کیم نکل کلی دا اتسراج العائمہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرمائی اے خلق وورے دا مفتابی اقوال و خبر نکوم اے خلق وورے دا امام محمد امام ابو یوسف خبر نکوم اے خلق وورے دا رفع الیدین و دا آمین پیسل نکوم بلکہ اصول لرت بیانی امام ابو حنیفہ فرمائی اذا صح الحدیث فهو مذهبی لانشد احادیث دی میدان تا اگورا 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 کم چی صحیح حدیث دی اگا واخلا کم چی رائے و مفتابی قول دی اگا بریلا ٹھیک شو گنے جی نو دی آئی مو ہم ویلی دی چی چا پس روان شے اللہ دا اللہ رسول پسی اذا صح الحدیث فهو مذهبی بخائیو مولی صاحب و اللہ سبحانہ و تعالیٰ دے ورتا ہدایت نصیب کی اغا یو بیان کو ویلے چھے خلق گرے وابیان زیاد شوی دی تاسو با دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مسلک نپرے دے امام ابو حنیفہ پس روان شے امام ابو حنیفہ پس روان شے دا اہل الحدیث دا عوام نی دی دا دے مولان نسخ تکڑوی خوا ذکر دیو سر دا سکرین شٹی موی دی یا دی ہم دی بس تی ډیر زیات تکړوی نو بهر حال دج بیان ختم کوغه ته وی مولوی سی بیا ته پوسو کوم بیاو وی مونږ چا پس روان شو وی تا وګونو کې بوجه ور کړې خو امام ابو حنیفه پس کړه ای ډیر خد جی وی دا امام ابو حنیفه چا پس روانو غلی شو مولوی سی تا تا و مولوی سی با منخو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ بسیزو دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ خپل چا پس روانو اگر توی بے وقفا نو مجتہدو کنا آگا پسی او توی طول عمر پیدائشی مجتہدو کنا دا غیر اجتہاد دا تقلید زمانے تیرا کڑے دا اگر توی دمرو نو پوی خو اللہ و دا اللہ رسول پس روانو کنا ایچو اس خوبا کی گیر شو اللہ و دا اللہ رسول پسی چروانو نو اغزان لدہ اللہ و دا اللہ رسول لار خورا کردی دا او مونگ تے خپل مذہب و خپل لار خورا کردی دا او تی غلی کینا پا امام ابو حنیفہ بدگمانی مکو اگر کل تعالی خپل لار خورا کردی دا اوہو ایتالی باطل مقدم مثل چی اغلی دی ویلی چا ما پسی روان شا اغزان لدہ قرآن و دا حدیث لار خورا کردی دا خوی مونگ بم قرآن و حدیث پسی روان شو کنا نو هغه ته وی چې تا کې خو چار ډېر غټ کار کړی دی یاره تا سهندل چا جنگ ولې دی وایي وایي ته لوګو درې کا اکاس می زو درې دم وایي چې پنسې می ډېر بره وي ماته وایي چې دا خو وافي دی یاره نو عرض دا دی چې مونږ به منو د چا خبره د الله او د الله دو د الله او د الله دو رسول پاتش دا خبر چی یرا امامان یاد ساتے ستاب یو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مشری تب دا یو امام ابو حنیفہ عزت کے پا ہدایہ کی با بار بار امام شافعی تا بلشن بلشن نسبتوں کے دے امام شافعی پا دلائلو بغلی تیرے گے چر تا ہدایہ کی امام شافعی اونا گٹھلا چر تا داغت دلیل تائید دے اونا کو ہمیشہ فقہ حنفی دے امام ابو حنیفہ دا آراو دلان دے راو اے خلقت یو امام لارے زوام تمام ائمہ مجتہدین دے اللہ رب العالمین داغی قبر روخانہ کی زمین رائے داو کا ندا احترام دا مجتہدین خدا اہل حدیث نزدکا احترام دا مجتہدین خدا سلفیان نزدکا
اور تو خو یو امام منی خدا سے زے کے منی چ بدنامے وی عقیدہ کے منم خو عقیدہ کے نہ منم او فروع کے منم ولی جی عقیدہ کے امام ابو حنیفہ سے وی چ اللہ دا عرش دا پاس خپل استواء برابری کڑے دا دا عقیدہ دا سدا مسئلہ دا اسماء و صفات اس دا عقیدہ دا اہل الحدیث ہوندا اس دل تخو تشابہت قلوبهم والا خبر دا اہل حدیث و دا امام ابو حنیفہ پا منس کے تعلق رازی ملابسط رازی اتصال رازی دیزے کہ امام ابو حنیفہ پرے خود وی نج مونگ پا اصولو کی ماتوریدیان یو مونگ سیو نو تا چی پا عقیدہ کی امام ابو حنیفہ پرے خود دا ہر امی پا ذہن کی دا سوال را گئے کرا نگے چو ولی دا امام ابو حنیفہ عقیدہ خراب ہوا دا ذہن کے سوال رازی کنے رازی نستا اصول دا سیدی چیتا ایمو بی عزتی کے خو پویا پی نئے زواما دا تمام دنیا دا قدر لوڑ دا کہ ایمو مجتہدین دی کہ دا اہل سنت والجماعت علماء دی کہ مشران دی تینا قربان کہ کشران دی ترینا قربان کہ مجتہدین دی ترینا قربان کہ محدثین دی ترینا قربان کہ فقہا دی قدر پما لازم دے لیکن زچ منم خبر دا اللہ بمنم زچ منم خبر دا محمد الرسول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بمانم زوام دا مو آئے چھے یرا اہل الحدیث آئیم من منی او زد دام نوام چھے تا آئیم من منی زم اہل الحدیث یم آئیم مجتہدین منم تو ہم تقلیدی نظر لری آئیم من لری خو منلو منلو کی فرق دے منلو منلو کی زید قرآن و دا حدیث پرانا کی منم زد قرآن و دا حدیث پرانا کی مجتہدین منم تد مجتہدین پرانا کی قرآن و حدیث منے بل تعبیر زد قرآن و حدیث منم او دا مجتہدین احترام گرم خو تعبیر تدا سکوم چے زد قرآن و حدیث پا مجتہدین حاکم گرم تا مجتہدین پا قرآن و حدیث حاکم گرم درین تعبیر دا قرآن و دا حدیث مقابلہ کی زدہ ہر مجتہد و دا ہر فقیہ و دا ہر محدث خبر پر اگدم قرآن و حدیث علم اور تو دا مجتہد مقابلہ کی ہر آیت و ہر حدیث کی تعویل کے و دا مجتہد رائے پسی زی عبارتنا شتا و حسن کوائے عرض دادے قرآن و حدیث دین کامل دے حکم دا دے کڑے دے صلی اللہ علیہ وسلم اتباو کے گیتا سبا پاکی یو مذہب خام خاما نے ویلی دی ویلی دی زور سر ہوئے ویلی دی یار مکہ انشاءاللہ دا دے خبری صفائیتا او دا دے دا قرآن دا حکم بہرحال وی فرمائے من احدث فی امرنا هذا ما لیس منہ فہو رد چاچے دی دین کی دا سے عمل رو باسو چی داغی حکم اللہ و دا اللہ رسول نہیں کڑے فہو رد دا عمل بمردود یا دا سڑے مردود دے کل عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نہا فرمائی حدیث دا صحیح مسلم دے اگے کے فرمائی من عمل عملا لیس علیہ امرنا فَهُوَ رَدٌ چاچے دا سے عمل اکو چے آغے باندے دا اللہ دا پیغمبر حکم نوی نو آغا بسیئے لکا رد ویو اور اٹھلے شوی بھئی دا اللہ دا پیغمبر دا خبر خلاف او دا محمد مصطفیٰ دا سنت تابدار شا اے زمان بڑا اے زمان او جوانا علماء سر خطاب نکوم آغا سر قیاس دے اے علماء اے عوامو تا سوزان پا دے خبر پویا کئے زمان منطقیان و فلاسفہ والا سرکار ندے مقلدین طبقا نمخاطب کوم اے سپنگیری بوڑا اے نوجوانا تا توائم عظم اکا دو قرآن و دا حدیث منحج تملا اتڑا چھ کل خبر شوے چھ داد اللہ حکم دے کل خبر شوے چھ داد محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ دا پل ایمان پہ اگورا تمام دنیا پر ایک دا اللہ والا و رسول اللہ و اخلا دا اخپل ذمہ داری با گنو کا نبے گنو لنڈا خبر اکوم
چا چې د دې حدیثو سپکاوی کړی دی الله ذلیل کړی دی. مسلم شریف خو تاسو ټول وایه ریاض الصالحین خو بیا ډېر وایه در صورت کوي. هغې کې یو واقع راځي پیغمبر علیه السلام ته یو بېدینه غونده سړی راغی او ډارې کې ډوډۍ شروع کړه. پیغمبر علیه السلام ورته فرمایي کل بیمینک و مما یلیک، خپل مخې نه خوره او په ښي لاس یې خوره. هغه په ګس لاس باندې روټۍ خوړله. انا سړی ورته وایي لا استطیعو، د کسته ورته وایي ویزاړو په ښي لاس ته روټۍ خوړلو طاقت نه لرم، هم په دې ګس به خورم. پیغمبر علیه السلام فرمایي لاستطعتا، تا ته د اډو طاقت حاصل نشي چې ته په ښي لاس خورې. حدیث د مسلم په ګوا دی. علماو نه وکې تپوس فما رفع یده الی فی حتا ماتا، تر مرګ پورې داغه ښی لاس تر خولې پورې اوچت نه شو. الله یې لاس شل کو. ولې د محمد مصطفی سنت ته بدو قتل؟ اے خلقو، د محمد مصطفی سنت کره حدیثونو کې ثابت دی چې رفع الیدین د الله د پیغمبر سنت دی. والله خلق ورته ماشی شړل وی کنه وی وتا، نن ورته مچان شړل وی کنه وی وتا، نن ورته منسوخ عمل وی کنه وی ورتا، نن ورته د مذهب نه وتل وی کنه وی ورتا. اے خلق، دا د احادیث دشمنی ده. دی ته خو اختلاف رائے هم نه وی، دا خو ښکار د سنت مقابله ده. والله العظیم چې په دې باندې ډیر لوی نقصان کیږي. ملاو تړې حاکمیت د قران او د سنت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته عرض می دا کو چې دا الله او د الله د رسول مخې ته د بل چا حاکمیت لا اعتبار نشتا. یو روایت درته آخر کې ذکر کوم، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا ورکی موجود دا سنن الدارمی کی 144 نمبر روایت دے، کتاب العلم کی نقل کرے دے. اغی کی فرمائی او د دې په ځنې ترکو باندې جرح اومشتا، خو علامه البانی په حاشیه د مشکات کې ویلی دی چې د تعدد ترک د وجنا سندن دا په مرتبه د حسن کې دی. نو هغه فرمایي و یو ځلې عمر رضی الله تعالی عنہ تشریف راوړ مجلس ته، او ورسره په لاس کې د تورات نسخې وې. د تورات څه وی؟ نسخې وې. اخیری خبره کوم ښه، د تورات څه وی؟ نسخې وې. ورسره هغه کتلې وی فرمایل هذه نسخه من التورات، مطالعه ورته کوله. چې کله مطالعه کوله د الله پیغمبر مبارک ډیر غوسه شو، رنگ تور او سور شو. سیدنا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د الله د پیغمبر مخ مبارک ته چو قتل نو خپه شو، او سیدنا عمر ته غوسه شو وته وی ساکلت کا سواکل، ما ترا ما بوجه رسول الله صلی الله علیه وسلم، اے مور پتا او جڑے گا، ته د محمد مصطفی مخ ته نه ګوري سمره خپه او غوسه دی. فوراً چو قتل توراتی بل کو، توراتی توراتی بند کو کی خودو، او فوراً بھی اعوذ باللہ زب پنانی سمپا اللہ سرا من غضب اللہ و من غضب رسوله، دا اللہ و دا اللہ دا رسول دا غسین پنانی سم، او ایفر اعوذ باللہ ربا و بالاسلام دینا، رضیت باللہ ربا و بالاسلام دینا و بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا، زپدی رضایم چی زما رب اللہ دے، زپدی رضایم چی زما دین اسلام دے، اور زپدی رضایم چی زما مشر چی دے، زما دے اتباع لائق چی دے. آیو پیر ندے، آیو مجتہد ندے، آیو مشر ندے، آیو کشر ندے، و بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا، زپدی رضایم چی زما نبی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دے. چیدہ خبر اکڑا نبی علیہ السلام پوش چی عمر اس ہوش کرے، یو جملے ہو فرمائے لا اے خلقو کا توجہ را کوئے، اخری خبر اکوم خود دی جملے تبا وقت دے. توجہ دا تول، توجہ دا پیغمبر فاق صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لو بدا لکم موسیٰ، دا خو تورات تارا غستر، اے عمرہ کد دی تورات نبی موسیٰ پخ پلم جوان دے وے، فتبعتموہو تاسو زب پریخے وے،
او زما په مقابله کې سيدنا موسی اختیار کړی وي هغه بس روان وي وترکتموني او زما پرېخي وي لظللتم عن سواء السبيل لظللتم لا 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 می تاکید څه چل کی تاکید راولي انتخابي نشانه څه دی زبري په عوام او خبره لظلل تانوي لظلل تنوي لظللتم د تم کې مخاطبین سوک دي بس تذکرہ پہ نکو لظللتم عن سواء السبيل اے خلق کو زمانہ بغیر تاسو موسی علیہ السلام پس روان شنو گمراہ کیږي اے خلق چې د الله د پیغمبر مقابله کې سیدنا موسی علیہ السلام چې نبی دی تمام مجتهدین او صحابه دي داغنه قربان شي آیا دي د سیدنا موسی مقام ته رسیدي شي وترکتموني لظللتم عن سواء السبيل کتا سو ما پریک دے زما مقابل کے امام ابو حنیفہ ہو پریک دا امام شافعی پریک دا امام مالک پریک دا امام احمد نہ یادوم چہ زما مقابل کی نو سیدنا موسیٰ پس روان چھے لدللتم عن سواء السبیل نو دا موسیٰ علیہ السلام تلو پسی بیا ہم تاسو گمراہے چې د موسی علیه السلام پس تلل او د محمد مصطفی سنت پرې خودلو باندې سړی گمراه کیږي د چا د رائے او د تنظیم او د پارٹی او د مفتابهی قول په اتباع چې سړی د محمد مصطفی خبره پرې دی گمراه بې کب گمراه بنی اے اخر کې یو خبره وکړه د سرو زرو په عبود لیکلو قابله جمله ده نوٹ کې ځان سره طلبا دا جمله اور حوالے ذمہ دار یم سنن الدارمی روایت نمبر 144 کتاب العلم اولی کے حوالہ بیا نوٹ کے روایت دے جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا بیاو فرمائل کمالی جملہ دا توجہ شتا فدی جملہ بس تقریر ختموم نزکر توام چی توجہ غوارم توجہ شتا جی وے فرمائل لو کان موسیٰ حیا اے خلق کچرتا کچرتا بالفرض والمحال موسیٰ علیہ السلام جو اندے وی پتہ لگی دے نبی علیہ السلام دا خدا وچے نے موسیٰ علیہ السلام جو اندے پا حیات دنیاوی سرا خلاف ثابت دے بازی بازولا چاگی وی انبیاء جو اندی دے منزن کی اور رسی و امداد کی الہ آخر ہی سیدہ کنا لو کان موسیٰ حیا اے زما امت کنن موسام جون دے وے و ادرک نبوتی او زمان نبوتی من دے وے نو اے خلق تاسو خو تاسو اے که سیدنا موسی جون دے وے دو روایت دو الفاظ دی یو کی دا سی دی لت تبعنی بل کی دا سی دی ما وسعه الا اتباعی کنن موسی جون دے وے تورات ور سروی بیا هم چې زما وجود وي نه د موسی علیه السلام تورات چلے دو نه د موسی علیه السلام نبوت چلے دو چې زما وجود وي موسی ژوندې وي ما وسعه الا اتباعی سیدنا موسی سره هم زما د تابعدارۍ نه بغیر بل لار نه و شان د محمد مصطفی ثابت شو که ثابت نه شو دی توی حاکمیت د الله او د الله د رسول دا ولمو زور نه ورکو چې دا مسله سخته ده او کنرمه ظالمه زده ته په مینه او محبت وام فتوا نه لګوم د الله او د الله د رسول مقابله کې چې څوک بل څوک پالو کوي بل چاته لایک کوي بل چاته کمنټس کوي د بل چا خبره شیر کوي دا ظالمه سړی شرک تر رسی زدي شرک ټکی نه یو ځل بیا معافي غواړم خو ته په سوچ وکړه زه نه وایم خو ته په سوچ وکړه رب ویری دی و من الناس بازی داس مقلدین شتا من تبعیزیه دیگه نه ومن الناس طول نه یادم خو بازی یادم ومن الناس من یتخذ من دون الله اندادا بازی داس خلق شتا چه اغید الله نه علاوه نور خلق د الوهیت مقام ته رسول دی دا غی په خبر لبیک وی کده رسول الله سنت مخ دشی وای زه په خپل مشر نه تپوس کوم زه په خپل فقه ګورم زه مفتابه اقوالو کې لټوم الله فرمایي يحبونهم كحب الله دا خو ته د خپل مشر سره داسې محبت کې چې د دې محبت لایق خو صرف او صرف الله دې دا مینه خو
یو رب سره پکار د چې دا غلط تاسو کې چې پلان کې خبره ټیک ده او کا غلطه بی د رب نه او بی د محمد مصطفی نه دا اختیار بل چاته نشته چې دا خبره ته د الله او د الله د رسول مقابله کې ومني. اولنې خبره مې یاد دي مونږ ویلو چې مونږ چاته روان یو مونږ ویلو چې مونږ باندې مرګ راتلونکي او حق مونږ سره به حساب کتاب څوک کوي زمون د جنت جهنم په صلیب سوک کئ زمون د خوشاله او د خفقان مالک سوک دے اغه زړی خبر له دا ټول تخریر راته ووم چې کلا د دې ټول خبرو حاکم یو الله دے او اغه لار را لګل د قران او حدیث. نو اے خلقا نن خو پتا حجت قائم شو زبس خبرې کوم دا علما دی په ګنټه کې وسړی سړی ټول دین څنګه بیانې اخری خبره کوم چې اے خلقو کلمه ومنل چې رب یو ذات دی روان اغه ته یو اغه تلار محمد مصطفی خودلی دا او داسې خودلی دا چې غلط لوکیشن نه دی را کړی صحیح لوکیشن د لارې خودلی دی. نو اے خلقو دا د الله پیغام چې قران دی دا د محمد مصطفی پیغام چې احادیث دی دی تب کلکم لا تړو ملګرتیا به کو کنه کو لا سونه پورته کې اے خلقو د دې قران او حديث به کلک ملګری یو کنه به یو دا د قران او د حديث پیغام به پنا رخیټه د دنیا ګټ ګټ تر رسو کنه به رسو د دې قران او د حديث د واجب مینې او محبتونه کو کنه به کو د دې قران او د حديث نه منونکو سره به د الله د پاره اختلاف او بغض ساتو کنه به ساتو په دې قران او حديث په خپل مال لګو کنه به لګو خپل جان به لګو کنه به لګو پل بچی بده مشن حقت وقف کو کنه به وقف کو داس به متفق او متحد په قران او په حديث یو کنه به یو د الله او د الله د پیغمبر خبره به په تمامه دنیا غالب ساتو کنه به ساتو د ټول خلقو احترام سره سره به د الله او د الله د رسول خبره تا د حاکمیت مقام ورکو کنه به ورکو د الله او د الله د رسول قدر با د تمام دنیا نزيات وی کنه به وی اقول.